بلاول بھٹو پرون په پارلیمنٹ کې یو تقریر کړی دی چې دغه تقریر کې بلاول بھٹو پی ٹی آئی پارٹی ټارګټ کړی ده او ورسره سپریم کورٹ چې کوم دی د عدالتي سسټم یې هم په دې خپل تقریر کې ټارګټ کړی دی او ډېرې زیاتې خبرې پاٹائی پسې پی ٹی آئی پسې هم کړی دي او سپریم کورٹ پسې هم کړی دي. بل چې کوم نوی چیف جسٹس را روان دی جسٹس قاضی فیض عیسی نه پس چې کوم نوی چیف جسٹس را روان دی جسٹس منصور علی شاہ دی هغه هم په یو کیس کې خپل ریمارکس ورکړي دي او دا داسې دبنګ ریمارکس ورکړي دي چې دې نه اندازه لګي چې دا سړی چې کوم دی کچره د چیف جسٹس چې دا یو ختم شي د مطلب ٹائم ختم شو دا نوی چیف جسٹس راشی جسٹس منصور علی شاہ نو دے با دبنگ فیصلے کا یو آغا فیصلے او بیا امپلیمنٹ کا یو ہم زکا اس سے دا کم چیف جسٹس فیصلیو کی نو آغا اپلائی کی گینا چونکہ دا پی ٹی آئی تخپل مخصوص نشستو نا ورکڑی دے والا ترو سا پی ٹی آئی تنے دے ملاو نو پا آغی بانے تفصیلن خبر اکو خطون نڈن بے با دا بلاول بھٹو پا تقریر بانے خبر اکو چی بلاول بھٹو پرون پا پارلیمنٹ کے سا تقریر کرے دے دا پی ٹی آئی اور دا سپریم کورٹ خلاف دا تقریر کرے دے پارلیمنٹ کے دننا تقریر کولو بانے توہین عدالت نہ لگی لکا دا خبر ذہن کے کی نہ ہوئی کہ پارلیمنٹ کے دننا تو تقریروں کے نوکاغت دا سپریم کورٹ خلاف ہو کے دا چاہ خلاف ہو کے نو پتا باندھے توہین عدالت نہ لگی کنی پدا کا تقریر باندھے با پا بلاول بھٹو باندھے ضرور توہین عدالت لگے دو جی سپریم کورٹ ہمارے حوالے سرا بلاول بھٹو ویلے دی جی سپریم کورٹ دا پارلیمنٹ کارونوں کے کار لری مونگ خپل کار تا نپری دی رکاوٹوں نہ زمونگ دا پارا جوڑائی چونکہ سپریم کورٹ لپکار دی چی پا پارلیمنٹ کے حص کار نہ لری او بل طرف لتا سوچو کہ نو ٹول رکاوٹوں نہ چکم دی دی پخپل جوڑ کر دی دا سپریم کورٹ خلاف چکم دا سپریم کورٹ چکم فیصلے راشی ادائی منی نہ یا داغے خلاف دا سے قانون سازی جوڑا کی دا سپریم کورٹ کا فیصلہ دا ویلیو لیس کی داغے اڑوس مطلب قیمت پات نشی دا قانون ولا بدل کی روغ دو فیصلے دا سے دا سپریم کورٹ راغے چے دا پردے ټول قانون دا پاکستان بدل کو دا سپریم کورٹ دا فیصلہ پ ملک باندې اپلیمنٹ نشی. بل مخصوص سیٹونو حوالے سرا بلاول ویلی دی چې سپریم کورٹ مخصوص سیٹونو چکم دے لکد ٹافیاں غونتی او ویشل چون کے کتا سو گرنو مخصوص سیٹونو چکم دی اپ دی پیپل پارٹی ته هم ملو شوې دي او دای ته غشتلی هم د دانه چې دای ته نه دی غشتلی نو کو سپریم کورٹ ویشتلی دي هم پتا سو ویشلی بلې پچا ویشلی دي او مسلم لیگ نو په پیپر پارٹی باندې ویشلی دي کنه. خو بل طرف ته پی ٹی آئی حواله سره چې کم بلاول بټو خبرې کړې دي نو بلاول بټو ویل دي چې پی ټی آئی یو امړه پارٹی ده او دا خلک اوس دوباره د راجوندای کولو کوشش کوي. پی ټی آئی مری ہوئی سیاسی پارٹی ہے اور اس کو دوباره زندہ مطلب اس کو دوباره زندہ رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دا چا حواله سره دا هم دغه سپریم کورٹ یادای چې سپریم کورٹ یو مړه شوې پارٹی چې کم دی دوباره راجوندای خود لدا پته نشته چې پی ٹی آئی د پاکستان ټول مقبول ترین پارٹی ده جی او دا غر چې کم وټ بینک ته دومره د ټول زستاسو ټول سیاسي جماعتونه چې راوځي شي هم د پی ٹی آئی وټ بینک ته تاسو نه رسای جی. بل پی ٹی آئی غټ اعلانات هم کړی دی. پی ٹی آئی ویلی دی چې په 22 اگست باندې موږ اسلام آباد F9 پارک کې جلسه کوو اور په 27 اگست باندې بیا په میناری پاکستان کې جلسه کوو چونکه مشکل ده چې دوه غټ ځایونو کې دغه جلسې جدت ملو شي خدای ول خپل پلانینګ روان کړی دی جی. بل راتلون کې چې کم چیف جسٹس دی جسٹس منصور علی شاہ په یو کیس کې خپل ریمارکس ورکړي دي ویل یې دي چې عدالتي فیصلو باندې به عمل کول د ستاسو آپشن یا چوایس نه دي بلکې په دې به تاسو ضرور عمل کوئ. د سپریم کورٹ فیصله ایڈوایزری یا سفارش نه دي بلکې دا یو آرډر دی او دا به تاسو ضرور منئ او که سپریم کورٹ فیصله باندې عمل درآمد نه کیږي نو دا تاسو د سپریم کورٹ آئین چیلنج کوئ جی. دا کم آئین چې د پاکستان دی او د سپریم کورٹ حواله سره جوړ دی نو دا تاسو چیلنج کوئ. د خبرې مطلب یې دا دی چې پی ٹی آئی ته کم مخصوص نشستونه سپریم کورٹ ورکړي دي خو هغه لا تر اوسه الیکشن کمیشن پی ٹی آئی ته نه دي ورکړي. د سپریم کورٹ په هغه فیصلې باندې عمل لا تر اوسه پورې الیکشن کمیشن نه دی کړی نو دیز کې دی وای چې رورا کزه راغمه نو زما په سربراهۍ کې کزه چرې د پاکستان چیف جسټس شوم نو تاسو به ضرور د پاکستان چې کم فیصلې دي عدالتي فیصلې دي په هغه باندې عمل کوئ. هغه سر آپشن یا چوایس نه دی بلکې دا یو آرډر دی او دا به تاسو ضرور منئ جی. نو دا منصور علی صاحب څخه خبرې به مې درسره هم شریک کړې. دا اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.